ಜಗೀರ್ ಗಾವನ್ ಪಸ್ವಿಲಿ ಬಂಬಯಿಕೆ ದೆ ಅಸ್ತೋಗ್ನಿ ಗಣಗುಣ ಸಿಮದ ಚದಯೋ ಕೋಟೈ ಜೋ ಕ್ರೈ ಕೋರುನು ವದಾನೈ ಪಕಿ ಪ್ರತಿದಿ ಆಗ ಚೇತನ ಸಲ್ವೇ ಕಾಲಮಕ್ಕೆ ದಲ್ತ ಜೋಡೆ ಶಿವಿಯಿದಿ ಒವತನೆ ದಿ ಕೋರ್ ಮೇರ್ಮನೆ ಪೈ ಒಬಾಮ್ ಸರ ರಾಟೋಲಿ ಶವಿಯೆ ಔ ಪದಿ ಸರ ಗಗೀಗಿ ಚಿತಂಗ ಕವಲಶಿ ದಿ ಖಲು ಆಯದಾತ್ ಲಪಾರ ದಿ ಜ್ಯಾತಿ ವಲಾರ ವಲಟವಿ دغو خزو جمنا وکرا چی دی خپل جوان بانی تا بدلون ورکری او دا سی ودان دا ور سرا رامن سکری دوی ورزی رست دوی سلور پاکت پاپر اغا چی دی آدی او کز طبقی لخوا جوڑ شوی و واخستل سلاس پری وواها او هغای آزاد بازار تا ورکرل دی نونه سوا نه پنزو سمکال دی مارچ پا پینزله سمانی تا یو غرزنگ وزی گیر چی داغ غرزنگ دیلی جت پناما یاد شو لاحقو حسون کو گامونو څخه مننه چې د 1955 کال د مارچ په 15مه نیټه اوچت شول او په هند کې په زرګونو ښځو په یوه مهمه ټولنه کې چې د شیری مهیلاګر ادیوک لذت پاپړ په نامه سره یادیږي راغونډې شوې دای ولله هم غیر دولتي هڅو څخه وا چې د هندي ښځو د ژوند په بدلون کې د پاملرنې وړ برخه واخیسته دا لومړنۍ ټولنه وه چې په هند کې د ښځو لخوا رامنځته شوه وهڅول شوه او پخپله د ښځو لخوا لارښوونه شوه چې نتیجه یې په اقتصادي برخه کې د ښځو هڅونه او پارونه وه بین لوګه ته اوسکا پاو پر کھڑا رہے گا نا اس کو ابھی آدمی کم کم کمائے ہوگا نوکری کرتا ہوگا तो चाकरी करें पैसा कम पगार होगा तो अभी महंगाई बहुत है तो जो बेन कमाती है तो उसको 5 रुपया बच्चे को वापरने को देना है कि आपको वापरना है तो अभी झंझट नहीं रहती है ना لاه کو ډیر هلو ځلو خیوا هم دا د چد خلکو په منځ کې باید په ماشومان باندې پاملرنه وشي په اقتصادي لحاظ خپلواکي هم لاه کو نعمتونو څخه ده چې هغه د هندي ښځو د لوړتیا او پرچم په برخه کې کاوندا اخیست ده خدمت اقتصادی اهمیت داده چې دوی کولای شي ګټه تر لاسه کړي خو هغه تر اوسه هم یو خزه ده یو مور ده چې د پاکۍ پخلی او نورو چارو زمواري ور د غاړې ده او زیاته اړتیا هم هلته ده خو که چیرې دا وکولی شي چې اضافي هڅې وکړي تاسې شاید هغه په اقتصادي لحاظ د ناچارۍ او کار کولو تابع کړئ خو په ټولنیزه او متمدنه توګه د هغې حق څوک نشي اخیستی پنځوس کاله د مخه د هند له لویو ناخوالو او جګړو څخه یوه هم د هندي ښځو د ازادۍ جګړه وه چې اوس یې په بری سره ګټلې ده کوم دریځ چې دوی د پیړیو په اوږدو کې له هر ډول اقتصادي او کلتوري حقوقو څخه بې برخې کړی وې دا د دوی د محکومیت څرګنده نښه وه هلته ډیر زیات سمون پالی غورځنګونه وو د مثال په توګه راجا رام موهن رای غورځنګ چې د ستی دود یې له منځه یووړ او د پنډت ایشور چندر دیا ساغر چې د بیا واده کولو غورځنګ یې رامنځته کړ او له هغه را وروسته د ازادۍ مبارزه وه چې یو ځل بیا یې د ښځو غږ اوچت کړ د مهاتما ګاندي لپاره د جنس مساوي والی تر هر څه د مخه د پاملرنې وړ ټکی وه ځکه هغه وویل چې تر کومه ځایه چې له اوږدې مودې را په دې خوا ښځې
خزو ته چا د عامه خدمتونو په سر تر رسولو کې برخه نه دا ورکړي ځکه نو په دغه لار کې ستونزې دي خو زه به کله هم د داسې ازادۍ پلوي ونه کړم په کومه کې چې د خزو برخه جوړوونکي نه وي هغه دا دلیل وایه چې د ښځو د دندې ټاکل د نارینه وو په خوښه کېږي د هغې له ګټو څخه هغوی ګټه اخلي د همدغه دریځ له مخې وه چې ښځو ته د ازادۍ په مبارزه کې په مساوي دریځ سره حق ورکړه شو که څه هم په ټولنیز لحاظ لا شرایط دومره نه وو برابر په زرګونو عادي ښځو په هره ډله او هره طبقه پورې چې تړلې وې په دغه غورځنګ کې برخه واخیسته خزو په ازادۍ کې برخه واخیسته ډېرو خزو لکه کیستان سوامیناتن هغه چې بیا له سوباش چندرا بوس سره په سنګاپور کې یو ځای شوه او د راني جانسي د پوځي ډلې مشره هم وټاکل شوه هغې د هند مبارزې په تاریخ کې ډېر اوچت نوم پرې ایښی دی لکشمي سوامیناتن وروسته بیا لکشمي سیګل شوه چې د ازادۍ د مبارزې له لویو اتلانو څخه وګڼل شوه همدارنګه نورې څیرې لکه سروجنی نایدو ارونا آصف علي ویجیا لکشمي پنډت هغه نومیالۍ ښځې وې چې د هند د نورو ښځو لپاره څراغونه شوې او هیله یې دا وه چې باید د هند د ازادۍ له غورځنګ سره اوږه په اوږه برخه واخلي د دغو بریالیو کیسو لپاره ډېرو په ځانګړیو سرښندنو سره ځانونه وقف کړل په تیرو 50 کلونو کې شمیرنو ښودلې ده چې د ښځو فداکاري او برجسته برخه اخیستنه دې ته اړتیا لري چې باید د ودې ستونزې د دوی له مخې څخه لرې شي او دوی ته باید په درنښت سره وکتل شي اوسنۍ ناانډولۍ په خپله دا ټکی روښانه کوي چې د ښځو د حقوقو د برابرۍ لپاره باید مبارزه وشي موږ په نړۍ کې تر ټولو وروستي تصویبونه ترلاسه کړل څه شی چې موږ یې باید وکړو او موږ ورته اړتیا لرو هغه په رښتیا دا دی چې د ښځو سازمان ورکولو ته باید ځانګړې پاملرنه وشي موږ باید په سمه توګه له دغه ماشیني اثر څخه ګټه واخلو او تاسو خو پوهیږئ چې کله کله ځینې شیان داسې رامنځته کیږي چې هغو ته قانون د خپل مثبت جوړښت له مخې ځواب ورکوي په 1991 کال کې دا څرګنده شوه چې د هېواد د ښځینه نفوس په 60% هغوی چې عمر یې تر 9 کالو لوړ دی بې سواده دي د جنسي تعصب له مخې د ماشوم نجلۍ دریځ په هندي ټولنه کې د یوه خواشینونکي واقعیت په دود له درده ډک دی سره له دې چې په دغه ترڅ کې حکومت ګټور او مخکښ ګامونه پورته کړي او د یو لړ داسې یو اړخیزه طرحو لاره یې نیولې چې سړی فکر کوي یوه بشپړه خوندي فضا یې را ایجاد کړي خو واقعیت دا دی چې له دغو هلو ځلو سره سره ماشوم نجلۍ په هېواد کې د بې غورۍ او نه پاملرنې قرباني شوې دي ښځې د دغه هېواد د آبادۍ یوه لویه برخه جوړوي خو بیا هم په ستونزمن حالت او غریبۍ کې ژوند کوي او تر هر چا زیاتې د غریبو خلکو استازې ورته ویږلی شو برعکس دا هم باید ووایي چې د هند د ازادۍ تر ټولو مهم الهام ورکوونکی دریځ په ښځو پورې اړوند وه یوې ښځې چې هغې په 1986 کال کې د دغه هېواد د لومړۍ وزیر په توګه لوړه وکړه هغه اندرا پریا درشنی ګاندي د جواهر لال نهرو لور وه اندرا په ټولنیز ژوند کې له ډېر پخوا څخه برخه اخیستې وه پخوا په 1959 کال کې هغه د کانګرس د ګوند مشره وه خو اوس یوازنی وخت وه چې هغې د لومړۍ وزیرې په توګه د درناوي وړ فضا رامنځته کړه هغې په ډېر مهارت سره خپل ځواک وچلاوه او په خپل وخت کې د خپلې کابینې په منځ کې یوازنی ځانګړی کس او ځانګړی څېره شوه اندرا ګاندي د 1944 کال د اکتوبر په 1 نیټه ووژل شوه خو له دې سره سره هغه په نړۍ کې په پراخه اندازه په هند کې د ښځو د ځواک او سمبول سرګندو یوه هغه په خپل هېواد کې د ټولنیز ژوند پړو څوکیو ته ورسېده او په نړۍ کې هم د یوې داسې اتلې په توګه وپېژندل شوه چې د نړۍ د بې شمېره ښځو لپاره یې د الهام سرچینه جوړوله که څه هم هغې ونه شوای کولای چې په هېواد کې د بې شمېره ستونزو له منځه بریالۍ راووځي هغه چې په عمومي توګه ښځې ورسره مخامخ وي کتونکي د تیرو 50 کلونو د څېړنو په ترڅ کې وایي چې هند متحد منځمهاله او لرلید لرونکی
قانون او قانون جوړونه درلوده. دغه قانون بېشکه چې د هندي ښځو په وړاندې په حقوقي او د روا هڅو په ترڅ کې ګام اوچت کړ. د 1913 کال د اکتوبر په لومړۍ نیټه پخواني قاضي هربلاس سردا په برتانوي هندي واکمنۍ باندې زور واچوه چې نجلۍ باید تر 14 کلنۍ او هلک باید تر 18 کلنۍ پورې واده ونه کړي. دا ماده ومنل شوه چې تر اوسه پورې دا ماده د سردا د مادې په نامه سره یادیږي. دا لومړنی او د پاملرنې وړ ګام و چې د ماشوم د واده کولو په ترڅ کې په قانوني توګه پورته شو چې د آزاد هند د بری په حال کې دغه اندازه د نارینه و لپاره 21 او د ښځو لپاره 18 ته لوړه کړه شوه. واکمنی اکثره وختونه ځان ته د کتلست بڼه غوره کړې ده، داسې چې د پرمختګ او واک ترمنځ ځای نیسي. هندي ښځې هم زیاتره له همدغې ستونزې سره مخامخ دي او دلیل یې دا دی چې که چیرې ښځو ته د تصمیم نیولو په چاره کې برخه ورکړه شي، دوی به وکولای شي چې خپل سرنوشت په خپل لاس کې ونیسي. یو چا ته واک ورکول زه فکر کوم چې هغه ته د ځواک ورکولو په معنا دي، څو وکولای شي چې دوی ځانونه د خلکو په شان احساس کړي. واک ورکول دا معنا لري چې دوی وکولای شي ځان ته خپل انتخاب په خپله وکړي او په دې وتوانېږي چې پرېکړه وکړای شي، نه دا چې د یو چا وسیله شي او نور یې د خپل سر د ګل په توګه وکاروي. په 1993 کال کې په قانون کې د 3 اویایمې مادې سماونه د پارلمان لخوا پاس او ومنل شوه چې په یوه لحاظ دا ډېره لویه تاریخي پیښه او سماونه وه. دا سماونه د قدرت د ارزیابۍ په اړه لومړنۍ بریا وه چې د هغې له مخې په قانوني لحاظ ګڼو فرګنو او زرګونو کلیوالو ښاري ښځو ته په واک کې د برخې اخیستنې لارې چاره په ډاګه شوه. تر ټولو مهمه لا دا وه چې د پنچایتي شوراګانو په سلو کې 3 څوکۍ ښځو ته ونډه شوې او هم په عین حال کې د پنچایتي شورا د مشرتابه په سلو کې 3 څوکۍ هم د ښځو لپاره په ګوته شوې. لیلاواتی د کلي د شورا مشره ده. د لیلاواتی لپاره د واک دغه چانس دا لاره هواره کړه چې د اړتیا په وخت کې به په ډېرو ټولنیزو ناخوالو باندې بریالۍ او د ستونزو په وړاندې به مقابله وکړي. سرپنچ بننے کے بعد میں کورٹ کچہری چلی جاتی ہوں اور پہلے میں گھر میں تھے باہر نہیں نکلتی. اب میں پنچایت میں سکول بنوایا ہے اور باؤنڈری کھچوائی پھوٹی پڑی ہوئی کروائی ہے اور گیٹ بنوایا ہے پھر کے اور صاف سڑک بنوائی ہے. دا د خوارو پرګنو د غورځنګ بریا وه چې سیاسي ګوندونه یې ناچار کړل څو د دوی لپاره په سلو کې 3 څوکۍ وړاندیز او هم په پارلمان یا لوک سابا کې د ښځو لپاره د نوموړي شمیر د خوندي ساتلو خیال وساتي. دغه وړاندیز چې د شخړې سبب شو په عین حال کې ښځینه فاعلینې په دې قانع کړې چې دا ستونزه د زمان ستونزه ده چې د نوي اساسي قانون د سمونې په ترڅ کې به خامخا حل کېږي. د دې هېواد ښځې وایي چې موږ د سوغات په توګه مه اخلئ. تاسې ښایي په پارلمان کې ګډون وکړئ او رایې ورکړئ، خو تاسې باید له یاده ونه باسئ چې موږ د باندې رایې ترلاسه کړي دي، ځکه نو موږ وایو چې تاسې باید موږ ته غوږ ونیسئ. ټولنیز کیل او د جنسو طبقې د فشار دوه تیغه توره د هغو ښځو د کارونو خنډ کېږي کومې چې د پنچایت مشري په غاړه لري. له دې سره سره د ټولنیزو چارو پوهان دا په ګوته کوي چې کان ډېره وړه موقع هم ورته برابرېږي، باید ګټه ترې واخیستل شي، ځکه چې کله کله ځینې کارونو ډراماتیکې نتیجې هم له ځانه سره لرلې دي. ښځې په پنچایت کې ډېر ښه کار کوي. موږ په ټول هېواد کې له ښځو سره خبرې درلودې. موږ اوس دې ته تیار یو چې د پنچایت راج له دریځ څخه یو رپورټ برابر کړو او د هغه له مخې دا روښانه کړو چې موږ په ټولنه کې د بدلونونو استازیتوب کولی شو او یو ورځ به داسې وي چې موږ هم غاښ وچیچو.
د کلونو په اوږدو کې که څه هم د مساواتو جګړه د نارینهو په ډلو کې روانه وه، زمان په ډراماتیک ډول د ټولنیزو بدلونو شیبې رامنځته کړې چې په هغو کې د ښځو ونډه هم په خپله راڅرګنده شوه. په 1994 کال کې د اندرا پردیش د جنوبي ولایت په یوه لرې کلي کې ښځو هوډ وکړ چې په هیواد کې د نشه یي توکونو په څښلو باندې بندیز ولګوي. دا پریکړه نه وه بلکې یوه داسې پارېدنه وه چې له هغه څخه په هېڅ ډول سترګې نه شي پټېدای. د یوې میاشتې په موده کې دوی ته څرګنده شوه چې ټول سیاسي ګوندونه په دغه کې راګیر وو. د شرابو پر ضد پارېدنه چې په اندرا پردیش کې رامنځته شوه دا هغه سپرغۍ نه وه چې د هغې له مخې باید پر هغې باندې قانون یو څه وکړي، بلکې دا داسې یو ښکلی غورځنګ وه چې د یوه ګوند مشرتابه هم د هغه په پیل کې لاس نه درلود، ځکه نو دوی ټول په دغه برخه کې د ماتې سره مخامخ شول. په هیواد کې دا خبره په بشپړه توګه منل شوې وه چې ښځې کولای شي د هیواد په ملکي، سیاسي، ټولنیزو او اقتصادي او کلتوري برخو کې برخه واخلي. خو له دې سره سره په زرګونو هغه ښځې چې د دغې هیلې د ترسره کېدو هیله یې کوله نه هیلې پاتې شوې. د هیواد اوسیدونکي د 1948 کال د اګست په 15مه نیټه د ازادۍ لپاره راپورته شول او هغه یې ترلاسه کړه. خو 50 کاله وروسته د هند ښځې د خپلو حقوقو د ترلاسه کولو په ډګر کې په جګړه اخته دي. د هیواد پیچلی ټولنیز جوړښت د ښځینه ژوند د غوټې پوره انعکاس دی. په دغه حالت کې چې د کلیوالي ژوند د بهیر لړۍ د ښاري ژوند په سمندر کې مخ په ډوبېدو روانه ده، ښځې هم د تیرو 50 کلونو په اوږدو کې د الهامونو په دامونو کې راښکیل دي او د دوی د حق غوښتلو کیسه همداسې د دودونو او نارینهو د برلاسي په منګلو کې بنده ده. کیرن بیدی اوس د ډیلی په حکومت کې د ډیلی د ایل ټی گورنر ځانګړې سکرتره ده. هغه د هیواد لومړنۍ ښځینه پولیسه ده چې له ډېرې مودې را په دې خوا هغه په دوو شیانو باندې بریالی شوې، یو په خپل هدف او بل پر شخړو او ناندریو باندې. او من میں ہے وشواس، پورا ہے وشواس، ہم ہوں گے کامیاب ایک دن. هغې د تهار د مرکزي زندان د عمومي مدیر د مرستیالې په توګه دا په ډاګه کړه چې دا په ډېره وړتیا سره کولی شي د جنایاتو پر ضد مقابله وکړي. تهار په یوه انساني موسسه باندې واوښت. د انسانانو یوه ټولنه وه او په خپل ننني جوړښت کې یې د ښاروالۍ او خلکو د راکړې ورکړې د ټولون بڼه غوره کړه. داسې ټولنه چې هر څه ته یې اړتیا درلوده هغه یې په خپله پوره کولی شول. دلته د انجیلی ایلامینین غوندې هنرمندانې هم شته چې د خپل حیرانوونکي هنر له امله یې ځانګړی مقام او وړتیا ترلاسه کړي دي. کره کتونکي چې کله د هغې په هنر باندې قضاوت کوي هغه د دې هنر په مقصد دي، نه د دې د ښځینه‌توب له امله. تاسې باید په دغه ټکي سوچ وکړئ چې کله له ځانه پوښتنه کوئ چې تاسې باید یو ډاکټر وی او که یو قانون پوه. زه فکر کوم چې دا کار کیدونکی هم دی. ډېرې داسې ښځې شته چې په دغه برخه کې د نه منلو وړ عذر وړاندې کوي او ځان له خپل مسلک څخه چې کلونه کلونه یې د هغه لپاره مبارزه کړې لرې ساتي. زه فکر کوم چې دا ډېر لوی شرم دی، ځکه په دې هېواد کې داسې ښځې نه شته چې د هغو لپاره د کار نه وي. همدارنګه دلته ځینې نورې ښځې هم شته چې د خپل هیواد د دودیز هنر او نڅا په برخه کې هلې ځلې او بریاوې د ستاینې وړ دي. شوبانه ناراین له همدغو نامتو څیرو څخه ده چې د کتک نڅا په برخه کې روزل شوې چې اوس په پرله پسې توګه د بیوروکراتې په توګه د حکومت لپاره کار کوي. له ماشومتوب څخه را په دې خوا زه دوې چارې پر مخ بیایم، لوستل او نڅا. خو زه دا نه احساسوم چې دا به تر اوږدې زمانې
زما د ژوند ملګری وي. ترجنی وکیل چې د صادراتو وارداتو په بانک کې د اداري ډایرکټر په توګه کار کاوه اوس تقاعد شوی ده. ترجنی وکیل په خپل وخت کې وکولای شو چې په خپل کار کې د لوړتیا اوچت پړاو ته ځان ورسوي. زما په یادیږي چې خلکو به پر ما شرطونه ایښودل چې آیا زه به په راتلونکو شپږو میاشتو کې په خپله دنده پاتې شم، په راتلونکي یوې کال کې به یې پرېږدم، خو دوی فکر نه کاوه چې زه جدي وم. که تاسې یو ځل په خپل ژوند کې جدیت وښیئ بیا ستونزې په مخ کې نشته. زه باید ووایم چې د ډېرو ښځو په پرتله ما په بېلابېلو مالي موسسو د نړۍ په بېلابېلو هېوادو کې خپله دوره تېره کړه په پرمختللو او د پرمختګ په حال کې هېوادو کې، خو زه دا ویلی شم چې د هند چاپېریال د ښځو لپاره په زړه پورې چاپېریال دی. اپرنا سین مخکې تر دې چې د فلم د لارښوونکي په توګه کار پر مخ بوځي یوه بریالۍ لوبغاړې وه. هغه په پاروما او ستی فلمونو کې ډېره وستایل شوه. اپرنا سین د هندي ښځې څېره او د هغې د غمیزې ډېره ښه څرګندونه وکړه. زه دې ته اړه شوم چې ځان باید د موضوع پر رمز پوه کړم. پوه شوم چې یو سړی په شعوري توګه فلمونه نه جوړوي، بلکې داسې څه جوړوي چې هغه خپل سري بڼه لري او یو بل بیا نه غواړي ووایي چې دا زما موضوع ده. زه نه غواړم داسې فلمونه جوړ کړم ځکه چې دا یوازې خپل سري لاره ده. خدا سے لوبغاڑی ہمشتہ لکہ شبانہ عظیمی اس حقا دے پارلمان غڑی دا او خپل جوندی دے خاری موضوعات لپارا وقف کڑی دی. کمسی چی یو چوکی ترسرکوی او امکان برابروی زی پریشتیا ہم پر حقو باندے باوریم. کتا ہم زی دمرا سن نشم کولی او نه دمرا جادوگری لرم پا تیرا دے غغت سپا اڑا چی زی غوڑم او یای سر ترسوام. د دغه هنر لا په شل کلنۍ کې د فیشن په اړه د شاهکار بڼه لري. ریتو بیری ځان ته ډېر اوچت او د پاملرنې مقام موندلی دی، ځکه نن هغه د هند له ډېرو مهمو او لارښوونکو ډیزاین کوونکو څخه ده. په یوه شي چې زه ډېره په قهر کېږم هغه دا دی چې یوه ښځه د کومې غونډې لپاره بهر ته ځي خلک فکر نه کوي چې هغه به هم لکه د نارینهوو په شان جدي وي، ځکه ښځه د دوی په نظر چې په یوه کار لاس پورې کوي هغه د مینې له مخې دي نه د جدیت له مخې. خو تاسې باور وکړئ چې زیاتره ښځې د خپل مسلک په وړاندې ډېرې زیاتې جدي وي. د 500 کلو په اوږدو کې دلته یو زیات شمېر ښځو سرونه راپورته کړل او د ټولنیزو ستونزو په مقابلې کې یې په میړانې سره برخه واخیسته. د مثال په توګه میکا پتکار هغه څوک وه چې د هنر په برخه کې نړیوال ویاړ او نوم وګاټه. اووه دېرش کلنه اروندتی رای هغه میرمن وه چې د وړو شیانو خدای کتاب یې په 1999 کال کې جایزه وګټله. انجینره ډرامه لیکونکې او اوس لیکواله اروندتی رای د هند ښاري ښځو د ژوند په زړه پورې نښه او سمبول کیدای شي. او دا ټولې د هندي میلیونو ښځو د بریو کیسې دي، د هغو هندي ښځو چې دوی په کارونو او کارګوټو کې ژوند کوي. هغوی چې غیر دولتي موسسې چلوي او د خپلو کورونو د ژوند او سنبالتیا چارې سرته رسوي. هغوی چې هڅه کوي او د دغې ټولنې د پوهې استعدادونه رامنځته او پیاوړي کړي. دوی د ټولنیزو بدلونو بېلابېل اړخونه په ډرامایي ډول څرګندوي او برخه پکې اخلي. دوی په بریالۍ توګه د ټولنیزو توپیرونو غندنه او همدارنګ د خپلو عقیدو پالنه او همدارنګ د کورنیو فشارونو په وړاندې د مقاومت لاره نیسي او د نورو میلیونو ښځو او یاړونو د مبارزې د نویو لارو او بریو لپاره راتلونکې لارې پرانیزي.
मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम सुजलम सुजलम मलयज शीतलम शस्य श्यामलम मातरम वंदे सुजलम सुजलम मलयज शीतलम शस्य श्यामलम मातरम वंदे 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 मातरम वंदे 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 मातरम।